بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پښتو ټیکنیکل استاد چینل کې تاسو ته مونږ هر کله وایو په نننۍ ویډیو کې مونږ خبرې ترې کوو چې تاسو به ډي آی ټي پارت 2 لپاره څنګه طریقې سره پروجیکټ تیاروي یعنی څنګه طریقې سره تاسو پروجیکټ تیار کړئ چې تاسو 100 کې 100 مارکس واخلئ. الحمدلله زمونږ دا دویم کال دی سټوډنټس موست سټوډنټ چې کوم دی زمونږ 100 کې 100 مارکس اخیستی دي او زه غواړم چې تاسو هم 100 کې 100 مارکس واخلئ. د پروجیکټ سٹارټ کېدو نه مخکې یو دوه درې خبرې ډېرې زیاتې ضروري تاسو ذهن کې واچوئ ځکه زیاتره سټوډنټان وایي چې دا پروجیکټ صرف او صرف په ایم ایس اکسس کې وي نو صحیح دی نه دا تاسو د ډي آی ټي په هر یو پارت سبجیکټ کې تیارولی شئ لکه مثال تاسو په سی پلس پلس کې تیارولی شئ تاسو چې کوم دی په ایم ایس ایکسل کې تیارولی شئ تاسو چې کوم دی انټروډکشن ټو ډیټابیس کو حواله موږ نن جوړ کړی د ایم ایس ایکسس کې تاسو ته کې تیارولی شئ دینه علاوه تاسو ای کامرس چې کوم سبجیکټ دی هغه کې ایچ ټی ایم ایل کوډینګ دی تاسو په هغه کې هم د ځان لپاره ډیټابیس تیارولی شئ نو داسې څه خبره نشته چې تاسو سره ایم ایس ایکسس چوز کړئ تاسو په هر یو سبجیکټ کې ځان لپاره ډیټابیس تیارولی شئ چونکې زموږ د سټوډنټ چې کوم دا ډیټابیس اوسنی تیار کړی دی نو دی په ایم ایس ایکسس کې تیار کړی دی نو ان شاء الله تعالی تاسو ته به زه مکمل شیر کوم چې دا ډیټابیس څنګه طریقې سره تیار شوی دی کې کار څنګه کوي بیا د دې موږ نوټ څنګه تیار کړي دي نو تاسو موږ سره اوسئ راځئ چې سٹارټ واخلو ها موږ سره دا یو ډیټابیس دی تاسو ته ما بالکل سمپل ایم ایس ایکسس کې اوپن کوم که چېرته چا ایم ایس ایکسس نه ورځي زموږ په یوټیوب چینل باندې دی ټول ویډیوز اویلیبل دي ډي آی ټي ټول کورس هلته اویلیبل دی دلته که تاسو وګورئ موږ سره څلور آبجیکټ دي ټیبل کویري فارم او ریپورټ موستلی د یو ډیټابیس جوړولو لپاره تاسو سره چې دا objects available وي بس تاسو ډیټابیس کمپلیټ دی نو دلته دی زمونږ سټوډنټ چې کوم دی دا سټوډنټس ډیټیل اغستی دا ګوره رجسټریشن نمبر فرست نیم لاست نیم فادر نیمز چونکې زه دا تاسو سره اوس نشم ایکسپلین کولی چې بالکل سکریچ نه زه چې کوم دی یو ډیټابیس ځکه نشم تیارولی چې دا ډیر زیات ټایم اخلي خو بهر کې تاسو زه صرف اوورویو در کومه چې ډیټابیس تاسو څنګه طریقې سره ځان لپاره تیارولی شئ دا ګوره فل ډیټیل دی دلته د سټوډنټس ټول ریکارډ دلته سٹور کیږي ټیبل کې د سټوډنټ ټول ریپورټ سیف کیږي بیسیکلی دا چې کوم ډیټابیس دی دا د سټوډنټانو د فیس اخیستلو لپاره تیار کړی شوی دی دا دی چې کویریز د کویریز کې چې کوم دی موږ سره د سټوډنټانو سمری روزي یا مطلب تاسو ویل شئ سرچینګ کیږي سمرایزیشنز کیږي انالایزیشنز کیږي مختلف قسمه کارونه کیږي موږ سره په کویری کې فلحال د سټوډنټ چې کوم دی د میل او د فیمیل ریپورټ سره بیل کړی دی بهر کې که تاسو وغواړئ نو تاسو د امیزون کویریز ځان نه جوړولی شئ د فریلانسینګ کویریز ځان نه جوړولی د ډیجیټل مارکیټینګ کویریز ځان نه جوړولی شئ تاسو چې څونه هم کویریز ویستل غواړئ تاسو دې نه ویستی شئ خو بهر کې دلته دا دوه کویریز ویستي دي دلته ګوره د فیمیل ریپورټ صرف د فیمیل ریپورټ په دلته موږ سره راځي که تاسو دلته وګورئ جنډر کې فیمیل د تاسو ته زه خیر پریکټیکل یو اگزامپل سره ښیم چې ګوره د فیمیل ریپورټ اټومیټیکلی دلته سټور کیږي دا وګوره دا د میل ریپورټ دلته راځي دینه علاوه که تاسو راشئ دلته فارم ته نو دا وګوره ډېر زبردست قسم کې ته یو فارم جوړ کړی دی که تاسو وګورئ د دې دا وګوره الکلم کالج سیسټم فی کولیکشن سیسټم ستاسو چې کوم انسټیټیوټ وي د هغې نوم پې په ولیکئ مزیدار غونته کې اکسپورټ زموږ چې کوم اکیډمي ده اکسپورټ ده نو تاسو اکسپورټ هم پې لیکلی شئ تاسو په چې کوم ستاسو انسټیټیوټ وي هغه نوم پې ولیکئ یا تاسو چا دپاره دا پروجیکټ تیار کړی وي نو موږ د الکلم کالج دپاره بیسیکلی تیار کړی دی دا وګورئ تاسو دلته چې کوم د سټوډنټانو انټري کیږي زه به تاسو ته دلته پریکټیکلی وښیم چې انټري څنګه طریقې سره کیږي تاسو داسې طریقې دلته زه څه نوم لیکم عمر خان فادر نیم څه شی طاهر خان دته چې کوم جنډر دی نو هغه څه دی میل دی او د څه تاریخ پیدایش ته یعنی ډیټ اف برث دلته تاسو دې ډیټ اف برث چوز کولی شئ زه اوس یو اسټیمیټ ډیټ اف برث دلته نه اخلم دا چونکې ډیټ اف برث کې نه راځي خو بهر کې به زه چونکې یو اسټیمیټ دلته نه ما یو 4 دا ډیټ واغستو 4/4/2021 دلته نو ما کورس واغستو کوم قسم کورس کې د ایډمیشنز کول غواړي امیزون کې کوي فریلانس بهر کې موږ امیزون فریلانس ډیجیټل مارکیټینګ دا قسم کورسز موږ سره انسټیټیوټ کې اویلیبل دي او که تاسو سره سکول وي یا کالج تاسو هغه پکې لیکلی شئ فرست ایئر سیکنډ ایئر
یا کلاس 7 کلاس 8 چې کوم کلاس کې هغه ایډمیشنز کول غواړي زون واخلم ایډمیشن ډیټ په کوم ډیټ باندې ایډمیشنز کړي د موږ د دې من چې کوم دی د فرست ډیټ سلیکټ کو چې دی کې د ایډمیشنز کړي ویلې کا عمر 1 2 3 ها دې نه پس چې کوم دی موږ موبایل نمبر لیکو نو 0310957380 دلته ته یو زبردست پراپرټي لا غولې ده چې دې ها دې نه پس دې سایت ته راوړو او دلته چک کوو چې دلته انټری یعنی کیږي کنه نو ایډمیشن فیس څونه دی نو زه دلته سپوز کلی کوم مثال 5000 روپیز ایډمیشن فیس دی او دوی چې کوم دی 2000 روپیز ملو شوی انسټیټیوټ ته باقي ته ډیوز کې اتوماتیکلی ته نه کټ کیږي د سونه میاشتو کورس دی دلته تاسو 3 منث 2 منث او بهر کې په یو میاشت راوستي تاسو 2 منث 3 منث کورس هم راوستي شي فیس سونه راځي ټوټل نو فیس راځي سونه دی 5000 فیس دی او 1000 فیس جمع کړی دی څه شو نو دا ګوره ډیوز دلته رااله ټوټل پیډ دونه رااله او ټوټل ډیوز دونه دلته 7000 روپیز دته بقایا دي دلته نه تاسو کوم دی ډیټ چوز کولی شئ چې کوم یو ډیټ تاسو اخلئ سوري ایډریس زه ورته فقیر آباد پېښور اوس چې څنګه دلته زه سیو باندې کلیک کوم او دا ریپورټ بلته سیو شي دلته موږ نه یو غلطي وشوه موږ به دا ریکارډ واپس پریویس راولو دلته موږ نه پکچر پاتې شو نو تاسو دغه پکچر هم اپلوډ کولی شئ بالکل ایزي طریقې سره دا ګوره زه دا ایکسپورټ چې کوم دی کنه په دې باندې ډبل کلیک کوم نو دلته تاسو پکچر د سټوډنټ هم اپلوډ کولی شئ زه ګورم که چېرته ما سره یو پکچرز وي نو دلته نه زه یو پکچر فار ایگزامپل دا موږ سره سټوډنټ دی دا عمر موږ سره دا سټوډنټ دی او دا موږ سیو کړو نو دا ریکارډ اتوماتیکلی سیو شو ګوره خپل تصویر د اکیډمي تصویر کوم خپل لوګو دا اتوماتیکلی واپس خپل ځای ته رااله اوس دا چک کوو چې آیا دا ریپورټ هلته سیف شوی که نه نو دې نه به دا کلوز کړو دا نور ریپورټ یې به هم ټولې کلوز کړو او دلته به راشو بالکل د سټوډنټ ډیټیل کې به اول چک کړو نو که تاسو ورته وګورئ عمر خان بالکل طاهر خان ټوله ریکارډ دلته راغلی دی دلته موبایل نمبر دی ډیټ دی هر یو شیز دلته موږ سره اویلیبل دی دا وګوره د اټیچمنټ کې د پکچر هم دلته راغلی که څوک غواړي د پکچر دیز نه کتل غواړي د هغه اوپن کولی شي بهر کې د براوزر سره اوپن کیږي او تاسو سمپل ډایرکټ هم دا تاسو ځان سره اوپن کولی شئ دا ټوټل دلته موږ سره ټول ډیټا دلته راغلی ده تاسو ته میل ریپورټ کې وګورئ په میل ریپورټ کې به د ریکارډ سټوری دا وګورئ عمر خان طاهر خان کویریز ته اتوماتیکلی ریپورټ ځي او دلته تاسو مین ریپورټ چک کوو نو دلته وګورئ کنه تاسو سره چې څونه سټوډنټانو څونه هم انټری یعنې کړي دا ټول ریپورټ به دلته داسې قسمه کې تیاریږي دا وګورئ څونه سټوډنټان چې موږ سره انټری کوي دا ټول ریپورټ په دلته موږ سره تیاریږي دا وګوره لاست نمبر انټری موږ دا کړی او دغه پکچر هم دلته راغلی دی او دلته دغه ټول ایډرس ټول انفارمیشن لاست انټری موږ دا یو کړی نو داسې طریقې سره تاسو ډیټابیس تیارولی شئ یو سکول دپاره یو ارګنایزیشن دپاره یو کمپنۍ دپاره دې نه پس اوس راځو د دې نوټس حوالې سره خبرې کوو چې تاسو به دې نوټس څنګه تیاروئ چونکې زه ډېر ډیټیل سره ویډیو ځکه نه جوړوم بیا به ډېره زیاته لینتي شي زه راځم دلته پروجیکټ تھیسس باندې کلیک کوم نو دا وګوره دا د نوټس تیار کړي دي خیبر پښتونخوا ټیکنیکل بورډ ډیپلوما انفارمیشن ټیکنالوژي فائنل پروجیکټ فار ډي ټي داسې طریقې سره به تاسو خپل ځان لپاره نوټس تیار کړئ فی کولیکشن میل سیستم ډیټابیس نوم دی سبمیټ مای فلانې دلته به خپل نوم ولیکئ رول نمبر به د بورډ ولیکئ دلته یو خبره بله یاد ساتئ که تاسو شاته پروجیکټ په 2 کسه یا په 3 کسه تیاروئ نو تیارولی شئ نو دلته به د سټوډنټ سبمیټډ سټوډنټ نمبر 1 سبمیټډ سټوډنټ نمبر 2 دارنګه تاسو سټوډنټ نمبر ورکولی شئ دلته چې تاسو سره پروجیکټ کې څونه کسان دي هغه خپل رول نمبر او نمبر دلته نیم خپل چې کوم دی دلته لیکلی شي دې نه پس تاسو که وګورئ ټیبل اف کنټینټس دي چې پلانې ټاپک کوم ځای کې دی تاسو که ایزیلی دلته نه وزټ کول غواړئ نوټس ته تک غوښتل غواړئ نو دلته نه هم کولی شئ او که دلته لاندې راکوشئ اکنالجمنټ کې څه لیکلي دي فرسټ اف آل وی آر تھینکفul to Almighty Allah
who give us wisdom, coverage and guidance to complete the project successfully. Further, we thankful to Sir Abdul Wahab, names teacher name, our administration of Oxford Academy. بهر کې زمونږ چې کوم اکیډمي ده د اکسفورډ اکیډمي نه فقیر آباد کې ده ګورنمنټ کالج چوک کې زیاتره تپوس کوي سټوډنټان نو زمونږ اکیډمي چې کوم ده اکسفورډ انګلیش لینګویج اینډ کمپیوټر ساینسز ده دا په ګورنمنټ کالج چوک کې اویلیبل ده دلته ګوره project summary ده چې project سره لپاره project جوړ شي created this project and may success in this project you will easily and keep all your records دا ګوره سکرین شاټ ډېر زیات ضروري دی ښه تاسو به د خپل چې کوم الته زمونږ هغه project دا غي نه سکرین شاټ اخلي ډېر زیات ضروري زیاتره سټوډنټان زمونږ دا غلطي کوي چې دا سکرین شاټ نه اخلي صرف کنټینټ نه تاسو سکرین شاټ ډېر مست دی دا وګوره ستاسو سکرین شاټ نه وي کنه نو ستاسو ډیټابیس په ښکلی نه ښکاري سکرین شاټ سره ستاسو ډیټابیس ډیر زبردست ښکاري نو ضروری خبره دا ده دا ور څونه لږ نوټس دي نو هیڅ خبره نه 10 پیجز نوټس دي کې خیر نور نوټس هم جوړي کدا چې ته کويري زیات کی امازون زیات کی داسې طریقې سره غنم سکرین شاټ والی پاغیم ریپورت تیار کړي بیا هم تیارول شي یا د سکرین شاټ لګ ډیره والی دا د خپل نوټس مور مزید زیاتول شي خو تاسو لپاره دونه نوټس هم کافی دي نو دا موږ سره پروجیکټ چې تاسو په پروجیکټ څنګه طریقې سره تیاروي او باقی پروجیکټ اټیم کولو سره طریقه ده نو بالکل تاسو طریقه خو ټوټالي موږ خو دا پروجیکټ بهتره خبره ده چې تاسو هر یو سټوډنټ ځان لپاره په خپل باندې تیار کی خپل کانسپټ یوز کی دا هغه سټوډنټانو لپاره ګایډلاینز دي چې کوم سټوډنټان تیاری غو په تیسس نه پويږي یا مطلب نوټس تیارولو باندې نه پويږي نو هغه لپاره موږ کوم دا فیډبیک ورکړی دي ان شاء الله تعالی تاسو چې سم میسج وینئ تاسو کمنټ کې کولای شئ او موږ به ریسپانس درکو او کوم سټوډنټان غواړي چې یو فل پروجیکټ تیار کړي ان شاء الله تعالی کمنټ وکړي پاغه باندې بمزه ویډیو تیار کړم تاسو ځان لپاره پروجیکټ تیار کړئ خو سي آباد اوسئ خوشاله اوسئ تر هغه پورې موږ اجازه راکړئ الله پامان نیکسٹ ویډیو پورې